چارواکي وایي چې د دوشنبې د زلزلې په پیښه کې د تلفاتو شمیر اوس د 311 څخه هم اوړي. د ارګ لخوا خپاره شوي معلومات وایي چې په افغانستان کې اوس مهال د مړو شمیر 115 او د ټپیانو شمیر 538 ته رسیږي. ویجاړ شوي کورونه 2610، ویجاړ شوي جوماتونه 19، ویجاړ شوي ښوونځي 12، زیانمن شوي دفترونه 20 او اغیزمن شوي ولایتونه 9. د افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غني د وینا په خپرولو خلک زلزله ځپلو سره مرستو ته وهڅول. غوښتنه مې له ټولو وطنوالو نه دا ده، مخصوصا هغه وطنوالو نه چې کلي کې، ولسوالۍ کې یا هر بل ځای کې چې د حادثې محل ده حضور لري. د ریختر په کچې د 7.5 درجې دا زلزله چې مرکز یې د هندوکش د غرونو لاندې په بدخشان کې و، د پاکستان، تاجکستان او چین سره د ګډې پولې سیمه وه. د پاکستان صدر اعظم نواز شریف نن وویل چې د چارواکو لخوا په دې اړه د هر اړخیزې ارزونې نه وروسته به د امداد ځانګړی پلان اعلان کړي. د پاکستان پوځ او مرستې رسونکي خیریه مؤسسې په هلیکوپټرونو کې اغیزمنو سیمو ته د خیمو، کمپلو او خوراکي موادو په شان ضروري مرستو ته دوام ورکوي. سوات مې نیو روډ پر کام کار چول کې ما په سوات کې د وریجو په دکان کې کار کولو. کله چې د دکان نه راووتلم نو ودانۍ ونړېدلې او زما دواړه پښې لاندې کړې، خو وروسته یې بیا زه روغتون ته ورسولم. په دې ترڅ کې زیات شمیر هیوادونو چې په هغو کې متحده ایالات، هند او ایران هم شامل دي، د افغانستان سره چې د لسیزو جګړو ځپلی او اوس هم په بهرني امداد متکي هیواد دی، د بشري مرستو وړاندیز کړی. په واشنګټن کې د سپینې ماڼۍ ویان جاش ارنس ویل چې د امریکا د پرمختیایي نړیواله اداره دې ته چمتو ده چې د زلزله ځپلو سره د عاجلو مرستو په برابرولو همکارۍ ته ودرېږي. په دې ترڅ کې طالبانو هم مرستندوی ادارې دې ته وهڅولې چې د افغانستان په شمالي لرې پرتو غرنیو سیمو کې د زلزله ځپلو سره د عاجلو ضروري موادو او وسایلو په رسولو کې مرسته وکړي. د ژمي د سوړ موسم په درشل کې په دې غرنیو سیمو کې زرهاو کورونه هم ویجاړ شوي چې په دې حساس وخت کې د دې ستونزې پیښېدل په داسې سیمه کې چې د مرستو رسول هم کله ناکله ګران وي اندېښنې لا زیاتې کړي. ښایسته سعادت لامې، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنګټن.